أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم. حضرت ابراهیم علیہ السلام او حضرت اسماعیل علیہ السلام چې هغوی د بیت الله تعمیر وکړو، خانه کعبه جوړه کړله، نو بیا په دغه موقع باندې دعاګانې غوښتلې دي. یو دعا د خانه کعبې د تعمیر د قبولیت دپاره یې غوښتې وه، ربنا تقبل منا، دغې الفاظو کې. بیا دویمه دعا یې غوښتې وه، ربنا وجعلنا مسلمین لک ومن ذریتنا امة مسلمة لک، چې الله مونږ دواړه یعنی ابراهیم علیه السلام او اسماعیل علیه السلام او د دې چې بیا څومره اولاد پیدا کیږي، نو دا ټول او په دې اولاد کې یو خاص ډله خپله تابعداره جوړه کړه. درېمه دعا د حج طریقې و ارنا مناسکنا، چې مونږ ته د حج طریقې وښایه. او څلورمه دعا وتب علینا، زمونږ توبه قبوله که، زمونږ د اولاد توبه قبوله که. ځکه انبیا علیهم السلام د ګناه نه پاک دي، نو مفسرین فرمایي وتب علینا معنی ده وتب اولادنا، زمونږ د اولاد، زمونږ د بچو چې د هغې نه څه کمي کوتاهي کېږي او توبه وباسي، نو ای الله د هغې توبه قبوله که او هغې ته معافي وکړه. اوس پنځمه دعا ذکر کوي د اهل مکه دپاره، چې د کوم ځای دپاره دعاګانې غوښتلې وې چې ای الله دا یو آباد ښار جوړ که او ځای د امن جوړ که او د دې اوسیدونکو ته میوې ورکه د خوراک دپاره. نو د هغه ځای دپاره د هغه بلدن آمنن چې د مکې مکرمې ښار دی، د هغې د اوسیدونکو دپاره بله یو مستقل دعا غوښتله چې ای الله په دوی کې یو پیغمبر راولېږه د مکې مکرمې په ښار کې او د دې مکې مکرمې په اوسیدونکو کې، یعنی د حضرت اسماعیل علیه السلام په اولاد کې. د ابراهیم علیه السلام یو زوی بلم دی حضرت اسحاق علیه السلام، د هغه په اولاد کې د بنی اسرائیلو ټول پیغمبران راغلي دي تر حضرت عیسی علیه السلام پورې. او د اسماعیل علیه السلام په اولاد کې زمونږ پیغمبر حضرت محمد صلی الله علیه وسلم راغلی دی. نو د هغه دپاره دعا غوښتې ده چې ای الله زما په دې اولاد کې د اسماعیل علیه السلام په اولاد کې یو پیغمبر راولېږه او د هغه صفات بیان کړي دي چې هغه کې به کم کم صفات دي. نو یو صفت دا بیان کړی دی چې هغه به ستا د آیاتونو او ستا د احکاماتو خلقو ته تلاوت کوي، یعنی کوم کتاب چې هغه ته ورکوي نو د هغې تلاوت به کوي او خلق به اوري. هغه هم دا قرآن مجید کتاب دی چې الله پاک نبی علیه السلام ته ورکو، نو اول د دې تلاوت په خپل نبی علیه السلام وکړو، صحابو ته وورو. اوس د صحابو مورنۍ ژبه عربي وه، لیکن د استاز نه بغیر یو ژبه زده کول، یو کتاب زده کول، په یو مضمون باندې ځان پویول، د هغې په الفاظ او د هغې په معنی باندې دا ګران کار دی، مشکل کار دی. اگر که مورنۍ ژبه عربي وي
خو هغې په دې باندې د دې په تلاوت باندې هغې نه پوهېدل. نبي علیه السلام د هغې د تلاوت هغوی ته تعلیم ورکو چې تلاوت به د قرآن مجید په دې طریقه باندې کوي. نو دا یو صفت شو. دویم صفت د کتاب تعلیم ورکول. یو د آیاتونو تلاوت شو او دویم صفت د کتاب تعلیم. د کتاب د تعلیم نه مراد د کتاب معنا او مفهوم بیانول دي چې د دې ترجمه او تفسیر دا نبی علیه السلام په خپله صحابو ته د دې بیان وکړو چې د آیت نه دا مراد دی، د دې آیت نه دا مراد دی. مثلا په 15مه سپاره کې یو آیت مبارک دی، من یعمل سوءا یجز به. چا چې ګناه وکړه نو د هغې سزا به ورته خامخا میلاویږي. صحابه کرام رضوان الله تعالی علیهم اجمعین ډیر فکرمند شو چې انبیاء علیهم السلام خو د ګناه نه پاک دي او باقی خلقو نه خو به ګناه کیږي، نو چې هر چاته سزا میلاویږي نو بیا خو نجات او خلاصې او بچ کېدل دا خو به ګران او مشکل وي. نبی علیه السلام فرمایل چې د دې نه د قبر سزا مراد نه ده، د دې نه د آخرت سزا مراد نه ده، بلکې د دې نه مراد د دنیا تکلیفونه دي چې په انسان باندې راځي. نو دا د ده دپاره یو سزا ده او دې سره دا د ده د ګناهونو کفاره ګرځي او دې سره الله پاک د ده ګناهونه معاف کوي. که هر قسم تکلیف انسان ته په دنیا کې ورسیږي، که هغه د بیمارۍ په شکل کې وي، که هغه څه د حادثې په شکل کې وي، که هغه د مال د نقصان په شکل کې وي، نو په دې باندې الله پاک د دې انسان ګناهونه معاف کوي او دا د ده د ګناهونو کفاره ګرځي. نو وی فرمایل چې ومن یعمل سوءا یجز به نه مراد دغه تکلیفونه دي، دغه بیماری دي، مصیبتونه دي، پریشانۍ دي، مسائل دي، مشکلات دي چې دې سره الله پاک د خپلو بندگانو ګناهونه معاف کوي. نو صحابه پریشانی هغه ختم شوله. نو دا د کتاب تعلیم شو چې د کتاب په ترجمه او تفسیر باندې صحابه پوه کړل او هغې ته د دې تعلیم ورکو. نو یو د کتاب تلاوت د آیاتونو او دویم د کتاب معنا او مفهوم دای بیان کړ، دا به صفت وي. او دریم صفت د حکمت په لفظ باندې ذکر کړی دی. حکمت معنا دا پویا، عقلمندي، هوښیارتیا، یعنی هغې ته پویه ورکړله، هغې ته عقل او سمج ورکو، هغې په هر څه باندې پویه کړل. او بعضې مفسرین فرمایي چې د حکمت نه مراد احادیث مبارکه د نبی علیه السلام دي چې د کتاب تعلیم هم ورته ورکو، خو ورسره د احادیثو مبارکو تعلیم او بیا د احادیثو معنا او مفهوم دا هم ورته بیان کو. مثلا حدیث مبارک کې دي چې څوک د چا شمونځ ادا کی نو داسې شوه لکه چې د خپل بدن د ټولو جوړونو د طرف نه 300 او 60 صدقې ورکړي. چې کله دا حدیث مبارک نبی علیه السلام د دې ابتدا بیان کړله چې هر یو انسان د سحر په وخت کې راپاسي او د ده ټول جوړونه روغ رمټ وي، بدن صحیح سلامت وي، نو د هر یو جوړ د طرف نه صدقه ورکول پکار دي. 360 صدقې به دی روزانه ورکوي. دا ګران کارو. نو د دې دپاره آسانه طریقه د حدیث مبارک وضاحت او تفصیل بیان کو چې د چاش په وخت کې 2 رکعاته نفل څوک ادا کی نو داسې شوه لکه چې 360 صدقې ورکړي. څلورم صفت ویزکیهم لفظ کې بیان کړی دی. تزکیه ویلی شي صفایي ته، د زړه صفایي، د باطن صفایي. کوم ته چې طریقت ویلی شي، موږ ورته پښتو کې پیری مریدي وایو چې ما د پلانی پیر صاحب نه بیعت کړی دی، لاسنیوه مې کړې ده، نو دې ته تزکیه ویلی شي چې دغه پیر په لاس باندې د کوم بیعت وکړو نو الله پاک به په ده کې ښه صفات پیدا کوي. د شریعت لاره به ورته الله پاک اسانوي او په هغې باندې به الله پاک د تللو توفیق ورکوي. په ده کې به اخلاص پیدا کیږي. دی به ډېر عمل کوي خو ده ته به هغه خپل عمل اس نه ښکاري، ما اسم نه دي کړي. دا د دې طریقت او د دې بیعت اثر وي. او دغه شان په ده کې به د عاجزۍ صفت وي، تکبر او لویي، دا صفتونه به ترې الله پاک ختموي او ښه صفات به پکې الله پاک پیدا کوي. نو تزکیه او طریقت دا د انبیاء علیهم السلام په صفاتو کې دلته الله پاک ذکر کړي دي. نو څومره بزرګان دي، نیکان خلق دي،
د شریعت موافق د هغې عمل او د هغې شکل او صورت هر څه د شریعت مطابق وي نو هغه سره په مجلس کې ناسته کول، د هغه سره بیعت کول، د هغه نه لاسنیوه کول او د هغه په هدایاتو او تعلیماتو باندې عمل کول، په دې کې انسان کې ډېر ښکلي صفات پیدا کیږي او د شریعت لاره دته اسانیږي او دته به الله پاک د نیکو اعمالو توفیق ورکوي. وظایف خو انسان اسم کوي، خو چې کله د پیر صاحب نه اغستې د یو نیک او صالحه پیر صاحب نه چې هغه عالم وي، با عمله وي، د هغه نه بیعت کړی دی نو د هغې بیا ډېر زیات برکات وي او آثار د هغې بیا انسان ته ښکاره کېږي. نو دا دعا ابراهیم علیه السلام او اسماعیل علیه السلام دواړو په شریکه باندې وغوښتله چې زمونږ په اولاد کې یو داسې پیغمبر راولېږه. نبی علیه السلام په یو موقع باندې وفرمایل چې زه د خپل باباجي حضرت ابراهیم علیه السلام دعا یم چې هغه زما دپاره دعا کړې ده او حدیث مبارک کې راځي چې الله پاک حضرت ابراهیم علیه السلام ته د دې دعا د قبولیت خوشخبری راولېږله چې ستا دعا ما قبول کړله او ستا په اولاد کې، ستا په بچو کې د اسماعیل علیه السلام په اولاد کې به په آخره زمانه کې په دې مکه مکرمه کې یو پیغمبر را لېږمه. نو دعا الله پاک قبول کړه. نبی فرمایل چې زه د خپل باباجي د حضرت ابراهیم علیه السلام دعا یم او بیا فرمایل چې زه د حضرت عیسی علیه السلام بشارت او زیری یم. حضرت عیسی علیه السلام د هغې قول الله پاک په سوره صف کې ذکر کړی 28مه سپاره کې ومبشرا برسول یأتی من بعد اسمه احمد، چې زه زیری ورکوم خلقو ته د یو داسې پیغمبر چې زما نه وروستو به راځي، اسمه احمد، د هغه نوم به احمد وي. نبی علیه السلام وفرمایل چې زما نوم محمد هم دی او زما نوم احمد هم دی صلی الله علیه وسلم. او بیا وفرمایل چې زه د خپل مور آمینی بیبي خوب تعبیر هم یم. آمینی بیبي په هغه وخت کې خوب ولیدو چې کله د هغې حمل او امیدو نبی علیه السلام د هغې په ګېډه مبارکه کې و نو خوب یې ولیدو چې زما د بدن نه یوه رڼا ووتله او تر شامه پورې ورسېدله. نو دا د نبی علیه السلام د مور بیبي هغه خوب و. نو زه د خپلې مور بیبي د خوب تعبیر هم یم. نو هغه صفات چې کوم صفات ابراهیم علیه السلام په دعا کې غوښتلي وو هغه ټول صفات په نبی علیه السلام کې موجود وو. ربنا ای زمونږ ربه وبعث فیهم راولیږي په دوی کې، فیهم نه مراد د مکې مکرمې خلق دی چې د کومو دپاره نبی د ابراهیم علیه السلام دعا غوښتې وه چې ای الله دا ښار آباد کا. هاجره بیبي او اسماعیل علیه السلام د هغې بانیان دي، بنیاد هغې ایښودلی دی د دغې آبادۍ او بیا نور خلق راغلی دي دغلته آباد شوي دي. نو یم په دې مکې مکرمې په ښار کې او زما په دې اولاد کې رسولا یو پیغمبر منهم چې د دوی د جنس نه وي، یعنی هغه انسان وي. ځکه د انسان د جنس نه علاوه په بل جنس کې په بل مخلوق کې الله پاک پیغمبر نه دی رالیږلی، نه فرشتو کې پیغمبر جوړ کړی دی او نه په پیریانو کې پیغمبر جوړ کړی دی. څومره پیغمبران علیهم السلام الله پاک دنیا ته رالیږلي دي نو هغه ټول انسانانو او ټول نارینو، په زنانو کې هم څوک پیغمبره نه ده راغلی. نیکانو بیبیانې ډېرې تېرې شوي دي په زنانو کې، لیکن پیغمبري چېرته الله پاک زنانو ته نه ده ورکړې. نو زما په دې اولاد کې یو عظیم الشان پیغمبر راولېږه چې هغه د دې انسانانو د جنس نه وي. منهم کې د انسانیت جنس طرف ته اشاره ده، ځکه که په بل جنس کې الله پاک پیغمبر را لیږلی وی، په فرشتو کې پیغمبر را لیږلی وی، نو د فرشتو صفات هغه جدا دي، د انسانانو صفات هغه جدا دي. بیا به د انسانانو د جذباتو د احساساتو هغې سره خیال او فکر نو. مثلا فرشتې ستړي کېږي نه، په ګنټو او شواروزونو بیانونه او تقریرونه به کول، خلق به ستړي کېدل، فرشتې به نه ستړي کېدې. ولږه تنده هغې ته نه لګي نو د انسانانو د ولږې تندې احساس به هغې سره نه، بیماري په هغې باندې نه راځي، نو هغې سره به د انسان د بیمارۍ احساس نه، هغې وده کېږي نه، د انسان له خوب ورځي ستړی شي نو دا احساس به هغې سره نه. په دې وجه باندې الله پاک د انبیا علیهم السلام د دغې لوی منصب دپاره د انسانانو انتخاب وکړو چې دا پیغمبران دی په انسانانو کې.
اوس هغه صفات بیانې چې کوم صفات والا پیغمبر د هغې ابراهیم علیه السلام دعا وغوښتله یتلو علیهم یتلو چې تلاوت کوي علیهم په هغوی باندې آیاتک آیاتونه ستا یعنې ستا د آیاتونو تلاوت به هغې ته کوي او هغې به اوري یعنې د الفاظو تعلیم به ورته ورکوي یتلو علیهم آیاتک نه مراد د الفاظو تعلیم دی دا یو صفت شو دویم صفت ویعلمهم الکتاب او تعلیم به ورکوي هغوی ته د کتاب چې کوم کتاب هغه پیغمبر ته ملو شي چې هغه د قرآن مجید دی نو د دې د معنا او د دې د مفهوم د ترجمې او د تفسیر تعلیم به هغوی ته ورکوي نو معلومه شوله چې بغیر د استاز نه ترجمه تفسیر یا الفاظ د کول دا ګران او مشکل کار دی هغه انسان به گمراه شي چې استاز نه او د استاز نه بغیر صرف د کتاب نه یا د تفسیر نه هغه وي ما ترجمه کړې ده او ما تفسیر زده کړی دی ځکه که دا ضرورت نه وی د استاز نو بیا خو عربو د هغې مورنۍ ژبه عربي وه او قرآن مجید هم په عربۍ ژبه کې دی نو بیا به الله پاک قرآن مجید داسې رالیږلی و هغې ته نبی علیه السلام به نو رالیږلی نو دې نه معلومه شوله چې د قرآن مجید د زده کړې دپاره که د الفاظو زده کړې او که د ترجمې او د تفسیر زده کول وي نو دې دپاره د یو کامل استاز ضرورت شته دی د یو ماهر استاز چې هغه په دې باندې پوهیږي نو دویم صفت به دا وي چې دی به هغې ته د کتاب تعلیم ورکوي د دې معنا مفهوم هغه به ورته بیانوي دریم صفت والحکمت او د حکمت تعلیم به ورکوي د پوهې تعلیم به ورته ورکوي یعنی د احادیث مبارکو تعلیم به ورکوي چې احادیث مبارکه دا هم د قرآن مجید تفسیر او تشریح ده او بیا د احادیث مبارکو تفسیر هغه نبی علیه السلام صحابو ته بیان کړی دی که یو حدیث کې څه خبره باندې صحابه نه دي پوه شوي نبی علیه السلام د هغې وضاحت هغې ته کړی دی څلورم صفت ویزکیهم او پاکوي به دوی لره د هر قسم نجاست نه د ګندګۍ نه نو یو ظاهري صفایي ده د بدن صفایي ده هغې نبی علیه السلام تعلیم ورکړی دی امت ته او یو باطنی صفایي ده د عقیدې صفایي چې کفر او شرک هغه دی نه نو د هغې نه خلقو توبه وویستله بیا د ګناهونو نه توبه ویستل د ګناه نه ځان بچ ساتل دام چې دی نو باطني صفایي ده او د نیکو اعمالو اهتمام کول دام باطني صفایي ده نو دا ټولې خبرې یزکیهم کې شامل دي چې دغه خلق د هر قسم ګنده عقایدو نه او د هر قسم ګنده اخلاقو نه او د ګنده اعمالو نه پاک کړل دا ابراهیم علیه السلام د نبی علیه السلام څلورم صفت بیان کړی دی او دې دپاره دعا غوښتې ده چې دا څلور واړه صفات دي په هغه پیغمبر کې موجود دي کوم دپاره چې دی دعا غواړي چې زما په اولاد کې یو پیغمبر راولېږه انک بشکه تو انت العزیز الحکیم ته غالب یې عزیز معنی ده غالب زورور ستا په شان قوت او طاقت د بل چا نشته دی نو ته په دې باندې قادر یې نو ای الله داسې پیغمبر زما په دې اولاد کې راولېږه چې هغه کې دا څلور واړه صفات موجود دي الحکیم او ته حکمت والی ستا په هر یو کار کې حکمت وي نو دا به هم ستا حکمت وي چې ای الله زما په اولاد کې د اسماعیل علیه السلام په اولاد کې یو پیغمبر راولېږه ربنا ای زمونږ ربه وبعث فیهم راولېږه په دوی کې یعنی د مکې مکرمې په خلقو کې رسولا یو عظیم الشان پیغمبر منهم د دوی د جنس نه چې هغه د انسان وي یتلو علیهم چې تلاوت کوي په هغې باندې آیاتک آیاتونه ستا ویعلمهم الکتاب او تعلیم او ښودنه کوي هغوی ته د کتاب د قرآن مجید والحکمت او د حکمت او د پوهې د احادیثو مبارکو ویزکیهم او پاکوي دوی لره د هر قسم ګنده عقیدونه د ګنده اخلاقونه د ګنده اعمالونه انک بشکتو انت العزیز الحکیم ته زورور او حکمت والی اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب
ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. د فلسطین د مظلوم مسلمانانو په حق کې دعا غواړي الله پاکه د دغه مظلوم مسلمانانو سره پوره خپل امداد شامل حال وګرځي. کوم امداد چې د فرشتو په شکل کې په غزوه بدر کې په غزوه حنین کې او په نورو موقعو باندې د صحابه کرام رضوان الله تعالی علیهم اجمعین سره د کړو، ای الله هغه شان امداد د فلسطین د مجاهدینو سره د مظلوم مسلمانانو سره وکړه، او ای الله هغې ته تاریخي فتح او تاریخي کامیابی ورته ورکړه. ای الله د هغې دشمنانو ته تاریخي او عبرتناک شکست ورکړه. ای الله په هغې باندې خپل قهر او غضب نازل کړه. ای الله د دغې ظالمانو د ظلم نه او د هغې د جبر نه الله پاکه دغه ټولو مسلمانانو ته نجات او خلاصي ورکړه. الله پاکه دغه ظالمان هغې څومره اتحادیان دي، الله پاکه د هغې په خپل منځ کې د یو بل سره بې اتفاقي او د یو بل نه نفرت پیدا کړي، په خپل منځ کې یو بل سره په جنگ کې، او د هغې ټوله جنگي اسلحه الله پاکه مجاهدینو ته په مال غنیمت کې ورکړي. ای الله مسجد اقصی قبله اول د یهودیانو د اسرائیل او د هغې د اتحادیانو نه آزاد کړي. ای الله مسجد اقصی قبله اول دا د مسلمانانو او د مجاهدینو په قبضه کې او په اختیار کې راولي، او بیا مستقل طور باندې الله پاکه دغه مسجد اقصی د مسلمانانو په قبضه کې پاتې کړي. ای الله د دغه مظلوم مسلمانانو د پاره څومره خلق دعاګانې غواړي، د هغې سره مالی جاني امداد کوي، الله پاکه د هغې ټولو دا تعاون او دا خلوص په خپل دربار کې قبول او منظور وګرځي، او ټولو ته دې جزای خیر په دنیا او آخرت دواړو کې ورکړي. په دغه جهاد کې او د دغې ظالمانو خلقو په بمبارۍ کې څومره بې ګناه مسلمانان شهیدان شوي دي، د جهاد په میدان کې مجاهدین شهیدان شوي دي، الله پاکه د ټولو بلند ترین درجات د شهادت نصیب وګرځي، او الله پاکه څومره په هغې کې زخمیان دي هغې ټولو ته کامل صحت او روغ صحت ورکړي، او دغه مجاهدینو ته الله پاکه د دغې دشمنانو د مقابلې کولو توفیق ورته ورکړي، او د جهاد په میدان کې هغې ثابت قدم پاتې کړي. الله پاکه د هغې حوصلې بلندې کړي، د هغې حوصلې اوچتې کړي، او د دشمنانو حوصلې کمزورې کړي. الله پاکه د هغې دشمنانو په زړونو کې د مجاهدینو رعب او هیبت قایم کړي. وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.